हेलो अस्सलाम वालेकुम एंड पर खैर रागले आई होप टोल बरो जोरो टिक टॉक वे नो खैर नन चे कम व्लॉगिंग दा व्लॉग चे कम दा गा दी खैर दा यूनिवर्सिटी तरफ तो चक्कर वे सु डिग्री मालूमात कुछ चाहिए डिग्री रो गले दा नो गुरु चे सही सब दा जर मिलो ये कहना के ट्रांसक्रिप्ट वन दिया मदम शुखई बदे के ट्रांसक्रिप्ट पसंद के बन हफ्ता दी हफ्ते से इला शयु मंडे तड़े वाले मो नो उस गुड़ डिग्री अगर ये चीज़ सुमा लुमात कुछ इस तरह के चल रही है सो डरी की मिलोगे कहने दे पसंद मंडे तेरे भाई नो चलो गुड़ इस सिचुएशन दा आ गुड़ मस्ते क्यों पाता वाला की नो लेट्स गो चलो प्रॉब्लम सीधो نو وسو یغه تر خپل وسو په ستاره خپل چې سرهنګ چې الله سي څوب ده کنه سر دیش تا کنه ست سرون پر نه کله نه وی یغه واجب به پوت شي مشه په داسه مسله ذات شوی و نو چلو ګورو وسو چې تر خپل یو په ستاره خپل نو په ستاره نو وسو چې سر دیش تا ده کنه نو پروګرام بیا هغه مسله بیا راغلم چې انار راغلی سر جي بیس پچیس منټ انتظار وکړه نو راغلم نلي روم کې کېناستله څه ویټ وی ته وکړه مې شاید به چې کله مو راشو مو سره به دا کېږي یا سر جي نه وي راغلی یا ویټ وکړه او بیمونه ویټ کېږي هاتې لوړ شو به دې وایي نو چلو نو زما راغلي ویټ ته کوو چې کله پورې به راسي چې راشو نو بیا ګورو چې بیا څه مسله ده څه مسله ورته بیا نه صحیح کېږي څه نه نو ویټ ته کوو هغې نه بعد ګورو چې څه ټې پورې به راسي نو اوس دی ټایم دی خیر کیږي ټایم چې کم ده ادا 12 نو انتظار کو چې سټیم پورې په 20 25 منټ وخت نو ګورو چې سټیم پورې به راسي سر جی راغله اوس راشته کسان شروع وځو نه نه باندې وستو چې سر ګورو سم سره ده په یی کې کیږي کنه کیږي ګورې دی پټو سټیټ او د ګوند حواله په دې نه چې پټو سټیټ هغه راو خپل اینا بعد به سو بازار لپین کی پیسے جمع کوون اینا بعد به ٹرانسکرپٹ اپلائی کوون نا اول سو پر سٹیٹ رفل اول سو پر سٹیٹ رفل اور فل کو اینا بعد به سو بینک لا او چ کڈری کی ڈگری رخصتن خدا اول اوریجنل ٹرانسکرپٹ لی اپلائی کوون دا اینا بعد به ڈگری رخلو هر فرمونه و غیره مو فیل کړل او سو بازار طرف لبین کې پیسې جمع کوون دي هغې نه بعد بیا دې له پس را تاک د سر جي سره بیا ټرانسکرپټ جمع کوم د نسوس بازار ته رکړه د نسوس او ځکه کې دغه مرسکل مې ودر او مرسکل نه تاک نه کیږي اور مرسکل ودر و نه به مسله وي نو سوز له کوله انتظار کې سوز کو کې سم بازار پورې هغې نه بعد وز بیا او پس ګورو سوز تاک سوز کو کې ده سوز کې له انتظار کو چې وس په کله سوز کې بازار له روان سره د سوز کې کې اوس سین بین ګورو چې سین بین کار ځای کې دا لټو پیسې جمع چې کم زلم لوژ مو سره دای حساب اوس بین کلر اوغ رو بین کې اوس پاک پاره په باندې دوه پورې انتظار وکنو اوس چې ولو شوره باندې ته دغه دغه اوس باندې ترې انتظار کوي په باندې دوه پورې باندې سپتمبر پلو وی کنه چلو ویټ ته کو سټ کړ د روغلی نو خو مو مه نه بچ اوس وخت په خاط ماشین نه نه ټند نه به زما سم یا نم نو زه کوم یو پر اوره نو وخت په خاط ماشه وینو بس دا به راشو پیسې جمع نن سم وکړو وسو ګورو چې سي ساده وس کولا او کنه به ان کوټې په باندې ګورو نو سو سي خره جام شوړې اوس ګورو په سي کورل بیا کول نه پرې کې نو سټیل او په سي کوو بس پس نور بیا وری بیا من به تړي په بل ته وګورو کنه د خیره بینک نه مو په پیسې مو بینک کې جمع کړې او د لري راغلو بس ترانسکرپټ په اړه مو هغه فارم جمع کړل چې لشي اپلیکیشن نو اوس یې چایل به دوه هفته بعد راستو دوه هفته بعد چې روشو نو بیا بغیر یغه نه بعد به ډیګری دی پر اپلیکیشن جمع کوي نه بعد به ډیګری ملوويږي مدنه کې تقریبا خیره د ودرې میاشتو په کې لاګ مثلا د لګي به اوس ترانسکرپټ هغه وشو
اینا بعد وش بیا ٹرانسفر میری ڈگری بیا پلیو کو دی ہفتے بعد بیا ڈگری میں لوش خدا وہ یہ پروسیس لگ زیات ٹائم بہ گڈیر لگی چلو خیر بس اوریجنل ٹرانسفر تے پر اپلائی وش ولا نو بعد کی اس گوی دا ورتا کلا ملو بھی گیا پر ویٹ کو نو بس اس سو اپ سے کو قرار سو شو یہ ٹائم سب نہ سرو غلے بمنڈو تڑو کر یوز لے کلا بس دن گن اخرین غان دیر وی کنا پروسیس نو سو بس اپ سے کو کلیلا زو لگا تے تامن جگہ کا انشاءاللہ جگہ کہ ہوٹیم شتا دا خوبیا بل بلوک کے چکر ولو شو یا سے بل ولو شو تو سزا میرے گم بے غیر سر جگہ پر ٹیک کیئر اینڈ گڈ بائے.